ختم نبوت عقیدہ نہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سره د مینې او د محبت عقیدہ ده دا عقیدہ هغه عقیدہ ده چې دې عقیدہ درس مال قران نه کړو دې عقیدہ درس ما ته جناب رسول الله جون را کړو دې عقیدہ هغه عقیدہ ده چې دې عقیدہ درس ما ته ابو بکر صدیق را کړو دې عقیدہ درس ما ته عمر فاروق را کړو دې عقیدہ هغه درس ما ته عثمان بن عفان نه کړو دې عقیدہ درس ما ته حتی علی بن مرتضی رضی الله تعالی عنهم اجمعین نه کړو دې عقیدہ هغه عقیدہ ده چې درس ما ته امام ابو حنیفه را کړو دې درس ما ته امام مالک را کړو دې درس ما ته امام احمد بن حنبل را کړو دې درس ما ته امام ابو یوسف را کړو دې درس ما ته امام محمد را کړو دې دا درس دمرا عقیدہ ختم نبوت هغه درس دې دمرا بدیهی درس دې دا درس ما ته امام بخاری را کړو دې درس ما ته امام مسلم را کړو دې درس ما ته امام ترمذی را کړو دې درس ما ته امام ابو داؤد را کړو دې بار عجم من الدرس بار عجم محبت درس الحمد لله بدل خط من بوت درس فنينا باندي جينينا جوابي وكل جوابي جسمنا جوابي يا قبرنا جوابي يا امان دي جراغاني من بچو شهادتنا دا علماء جكم دي قبرداني وقرباني دا كل دي تاريخ تطانا باني جواما تقريبي لارشا بلاهور زمكنا تقوسكا لارشا بلاهور بدل ور دکې